أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة طه شپاڑسم سپارہ آیات نمبر 95 قال فما خطبك يا سامري حضرت موسی علیہ السلام چې د خپل رور حضرت هارون علیہ السلام سره خبرې اترې وکړلې 95 نمبر آیات دی حضرت موسی علیہ السلام چې د خپل رور حضرت هارون علیہ السلام سره خبرې وکړلې او غصه شو ورته او د ګیری او د سر د ویښتونه ونیسو او هغه ورته خپل عذر پیش کو چې زه دې وجې تا پسې کوهي تور ته در نه رغلمه چې ما سره دې خبرې یره وه چې دا بني اسرائیل په ډلو کې تقسیم شي او بیا به ته ماته وایې چې ته خو ما د دې د نګرانۍ دپاره پرېښې وې نو ستا نه ولې دا بني اسرائیل په ډلو کې تقسیم شو تتر بتر شو دنه او دویمه دا چې دوی ما دلته کې پرېښې وې او زه دې مکمل تا پسې درغلې وې نو په دې صورت کې به دوی ډېر په شوق په دې شرک کې مبتلا شي ځکه د دې د مخې د والو بیا رسوبونه نو هغه بیا ډېره لویه خطره وه نو د دې وجې زه تا پسې در نه رړمه د هغې نه وروستو حضرت موسی علیه السلام سامري ته ده طرف ته متوجه شو او ورته ویل چې سامري ستا څه معامله ده تا ولې دا کار کړلی قال فما خطبک یا سامري ستا څه معامله ده ای سامريه ستا څه حال دی ای سامريه نو قال د سامري ووی بصرتو ما لیدلی دی ما هغه څه لم یبصرو چې د نورو خلکو نه ولیدلی ما دا څیز لیدلی دی چې د نورو خلکو نه ولیدلی به هغې لره هغه څیز څه هغه د حضرت جبریل علیه السلام چې په کوم اس باندې سورو د هغې اس به چې کوم ځای قدم کېښودو نو چې قدم به یې اوچت کړو د هغه ځای نه به شینګې راوټوکېدو شینګې به ترې راوټوکېدو نو د هغې د ده په زړه کې چې کوم دی دا وسوسه شیطان ور واچوله چې یاره دا کوم ځای چې دا قدم دا اس ږدي او د دې نه دا شینکې راټوکېږي نو په دغې حوره کې حیات دی دا حوره ژوندی ده او د ده زړه کې دا خبره هم واچولې شوه چې دا خبره ته کوم څیز ته چې کوم دی ور واچئ او هغه څیز ته وایي چې شه دا شی شه نو اکه شی به جوړ شي دی وی ما هغه څه ولیدو چې نورو خلکو نه دي لیدلی عبدالله ابن عباس هم فرمایي چې دا جبریل علیه السلام د ولیدو نورو خلکو ولې ونه لیدو وي د ځکه ولیدو چې د ده تربیت جبریل علیه السلام کړی پرورش جبریل علیه السلام کړی دې مور غورځولی و په یو غار کې و او جبریل علیه السلام به راتلو په یو ګوته کې به یې شادو ګبین په بل ګوته کې به یې پی او په بل ګوته کې به یې کوچو دا به په ده باندې رودلی یعنې کوچ او پی او ګبین به والا ورکول نو جبریل علیه السلام د دې وجې نه پېژندو چې جبریل علیه السلام به دله راتلو د ده تربیت پی کو نو د جبریل علیه السلام سره مانوس و عادت ورسره نو د جبریل علیه السلام پېژندو بعضې روایتو کې راځي چې جبریل علیه السلام په هغه موقع په کوم موقع چې فرعون غر کېدو موسی علیه السلام الله تعالی د بحر قلزم نه سلامت تېر باسو نو په دغه ټیم کې د جبریل علیه السلام ولیدو هغه په اس باندې سورو چې اس په کوم ځای قدم کېښودو هغه ځای نه به شینګې راوټوکېدو نو دا هغه خوره راواغستله او بعضې روایتو کې راځي چې کله موسی علیه السلام تیر شو د بحر قلزم نه او
فرعون چې کوم دی غرق شو په دغه دریاب کې. نو د هغې نه وروستو الله تعالی دې د موسی علیه السلام د خبرولو دپاره راولېږو چې موسی علیه السلام ته خبر ورکړي چې د بحر قلزم د تېرېدو نه وروسته ته ورشه کوه طور ته چې هلته د الله تعالی سره راز و نیاز وکړي او الله تعالی کتاب درکړي. نو د دې دپاره د جبریل علیه السلام راغلی و. نو د هغه خوره راواغسته. نو دلته کې دی وایي چې ما هغه څه لیدلي دي. قاله د سامري نه موسی علیه السلام تپوس وکړو چې قاله په ما خطبک یا سامري، ای سامري ستا څه معامله ده، ستا څه حال دی، یعنی مطلب تا دا کار ولې کړی دی. نو قاله د سامري ورته ووایي بصرتو ما لیدلي دي بما هغه څه لم یبصروا به چې د نورو خلکو نه دي لیدلي هغې لره. فقبضتو نو ما راواغستلې قبضة یو موټې خوره من اثر الرسول د رسول یعنی د فرشتې د قدم د لاندې نه، یعنی د فرشتې د نقشې قدم نه. فنبذتها نو ما هغه واچولې په سخي کې، د چې کوم سخي جوړ کړی نو په هغه سخي له په خوله کې دغه خبرې ور واچولې. او بعض روایتو کې راځي چې ته حضرت هارون علیه السلام ته ووایي چې ته زما دپاره دعا وکړه چې زما په زړه کې کومه خبره ده چې هغه الله تعالی پوره کړي. نو زه هم د خپل کالي دی دغه ته ورلړه کوم دې کندې ته. نبی چې موسی هارون علیه السلام دعا وکړله نو هارون علیه السلام د خود د منافقت پته نه وه. نو د په زړه کې هارون علیه السلام دعا وکړي چې الله تعالی د په زړه کې څه دي دغه ورله پوره کړي، دغه ارمان یې پوره کړي. نو دغه خوره ورلړه کړله او هغه سخي چې کوم دی ټې نارې شروع کړو. نو بیا په دې کې اختلاف دی چې د دې سخي نه چې کوم دی غوښې والا سخي جوړ شي او که نه د سرو د سپینو سخي او صرف اواز به یې کوو. بعضې مفسرینو لیکلي دي چې دا د غوښې سخي و، باقاعده بالکل شکل ولا الله تعالی حقیقت ولا الله تعالی بدل کو، د سرو د سپینو نه د غوښې سخي جوړ کو او هغې به اواز کو. او بعضې مفسرینو لیکلي چې نه دا سخي د سرو او د سپینو و خو صرف اواز کولی چې کوم دی شروع کړو. نو دا خوره د ور واچوله. وکذلک دغه رنګې د سامري موسی علیه السلام ته خبره کوي. وکذلک دغه رنګې سولت سلا راکړه لی ما ته نفسي زما نفسو، یعنی دا مشوره ما ته د خپل نفس راکړه، د زړه کې راته دا خبره واچولې شوه چې ته د جبریل علیه السلام د اس ته قدم د لاندې نه خبره راواخله او دا خبر راته هم په زړه کې راواچولې شوه چې دا تا څه شي ته ورتا وکړه او هغه شي ته دې وي چې دا شی ته جوړ شه نو هغه شی به دې جوړېږي. قال نو موسی علیه السلام ورته وفرمیل فذهب لرې شه فإن لك في الحیات بېشکه ستا دپاره په ژوند کې ان تقوله دا سزا وي. فإن لك في الحیات بېشکه ستا په ژوندون کې دا سزا وي چې ان تقوله دا چې ته به وایې لا مساس ما ته لاس مه راوړی. نو سامري ته حضرت موسی علیه السلام ورته وفرمیل چې په دنیا کې به ستا دا سزا وي چې ته به خلکو ته د لرې نه وایې چې ما ته لاس مه رالګوئ. نو بعضې وایي چې دا شاید چې دا د موسی علیه السلام سزا وه، د هغه د یعنی قانونو الله تعالی دا قانون جوړ کړي او دا سزا یې د دې سامري دپاره چې کوم دی مقرر کړي وي چې موسی علیه السلام ورته چې ته به چا لاس نه ورړې. نو تر مرګه پورې نه سامري ته څوک نږدې شوي دي نه سامري چاته نږدې شوي دي، بالکل لکه د وحشي ځناورو به جدا پرو ځان له. او بعضې مفسرینو لیکلي دي شاید الله تعالی په ده باندې دا عذاب لګولی و چې ده کې داسې یو قوت پیدا کړی چې ده ته به څوک نشو نږدې کېدی. ځکه چې د بعضو روایتونو دا معلومیږي چې ده باندې الله تعالی داسې مرض لګولی و چې ده به چاته لاس میلاو کو یا به ده سره څوک ولګېدو نو په هغه سړي باندې به هم تبه راتله، په ده باندې به هم تبه راتله. نو دې دومره یارېدلی و چې لرې به یې څوک ولیدو که نه ده طرف ته به را روانو نو به ورته وایي لا مساسه ما ته لاس مه رالګوئ، ما له خواله مه راځئ، د لرې نه به یې خلک شړو. دا عذاب ورته الله تعالی په دنیا کې ورکو. وإن لك او بېشکه ستا دپاره قال فذهب موسی علیه السلام ورته وفرمیل لرې شه فإن لك في الحیات بېشکه ستا دپاره په ژوندون کې دا سزا وي چې ان تقوله دا چې ته به وایې لا مساسه چې ما ته لاس مه لګوئ، ما ته لاس مه راوړئ. وإن لك او بېشکه ستا دپاره موعدا یو وعده ده د عذاب لن تخلفه چې هرگز به مخالفت نشي کېدی
داسې وعده ده چې هغه ورځ د قیامت ده، هغه د مرګ نه پس عذاب دی چې د هغې مخالفت نشي کېدی. وانظر موسی علیه السلام ورته وفرمیل وګوره الی الهک الذي خپل هغې الہ ته ظلت علیه عاکفا چې ظلته چې ته همیشه علیه په هغې باندې عاکفا ټینګ ولاړ وي، یعنې همیشه د هغې سخي عبادت کوه، خدای ته دې وګوره. لنحرقنه نو موسی علیه السلام ورته وفرمیل ضرور به ضرور موږ به وسوځو ده لره دې سخي لره، ثم لننصفنه بیا به موږ والوځو ده لره فی الیم په دریاب کې نصفا په الوځولو سره. د دې ځای نه معلومیږي چې شاید دا سخی الله تعالی مکمل د شکل بدل کړو او د غوښې سخی دې جوړ کړو چې د غوښې سخی د وسوځه او د هغه ایرې چې کوم ایره پاتې شوه سکروټې نو هغه په دریاب کې ور ونوستلې. یا خدا مطلب دی خو کوم مثال په تور دا د دې هیئت الله تعالی نی بدل کړي، حقیقت نی بدل کړي، سره او سپینی نو الله تعالی په دې باندې قادر ځکه سره او سپین خو ویل کېږي دا خو ایره کېږي نه، نو الله تعالی په دې باندې قادر دی چې د موسی علیه السلام د معجزې د وجې نه دغه سره او سپین ایره کړي وي او بیا په دریاب کې نوستي. د سامري ته او د خلکو ته د باطل خدای حقیقت ښودو چې دا خدای ستا چې کوم خدای دی نو دا خدای ځان نشي بچ کولی، نو تا به څنګه بچ کړي؟ ای د دې مونږ وسوځو په اور کې او غیرې خو وله په دریاب کې والوځولې، دا ستا هغه خدای و نو دې ځان نشي بچ کولی، نو تا به څنګه بچ کړي؟ یو خو زمونږ الہ دی چې هغه په خپله باندې همیشه دپاره و، همیشه به وي او همیشه به وي، او د ټول کائنات تربیت الله تعالی کوي. ټول کائنات رب العالمین، رب د عالمونو رب چا ته ویلی شي؟ رب هغه ذات ته ویلی شي چې کوم ذات چا تربیت په دمه دمه باندې کي او کمال ته ورسي. په دمه دمه باندې یو څیز کمال ته رسول، نو ماشوم بچی پیدا شي او د په دمه دمه باندې الله تعالی تربیت کوي، د ده ګیره سپینه شي، خو مور پلار ورسره همیش دپاره مور خو سره خامخا وي، خو دا مور په دې باندې پوه نه شي چې دا بچی په کم ټایم کې دومره غټ شو. په داسې طریقې الله تعالی لوي وړوکې ټکې مونږ نال کو هغه لوی ونه شي او د هغې نه چې کوم دی میوه ونیسي، خو دا انسان په دې باندې پوه نه شي چې دا په کم ټایم کې داسې غټه شوله، نو دې ته رب ویل شي. یو خو زمونږ الله تعالی دی چې هغه چې کوم دی کن فیکون دی، هغه وراء الورا دی، هغه چې کوم دی همیشه دپاره ژوندی دی، خوب پې نه راځي، پرکالي پې نه راځي، هغه باندې فنا نه راځي، نو ټول هر څه فنا کېږي. یو زمونږ ستاسو رب دی چې دا به همیشه دپاره باقي وي او همیشه دپاره باقي وي، او د دې ټولو خلکو تربیت دا یو الله تعالی په خپله باندې کوي. دا ټول خلک راغون شي یو الله ته په یو اواز باندې په خپله ژبه کې الله تعالی ته چغه ووي، الله تعالی د هر سړي اواز جدا جدا اوري او پوهېږي. خو دا ټول خلک دا راغون شي او د الله تعالی نه د خپل خواهش مطابق سوال وکړي. د انسان څومره خواهشات دي او الله د دې ټولو خواهشات پوره کړي. وي د الله په خزانو کې دومره کمی نه راځي لکه سړی چې سمندر ته ستن ورښکته کړي او ستنې سره کمې اوبه راوچتې شي. علما فرمایي د سمندر کې بیا هم کمی راغی ځکه دا سمندر محدود دی او د الله خزانې د الله محدود دي. او قرآن کې الله تعالی نه فرمایي دا څومره ونې چې دي وي دا کلمونه شي او څومره دریابونه چې دي دا صحیح شي، بلکې د دې په ډبل باندې او د دې په و باندې نور دریابونه راشي هغه صحیح شي، ونې به وسولیږي، کلمونه به ختم شي، سیای به ختم شي، سمندرونه به ختم شي، خو د الله تعالی صفات او د الله تعالی لوی نه ختمي. زمون خدا الله تعالی دی، زمون دا رب دی. سامری ته دا ښودله چې ستا دا باطل خدای دی مونږ په خپلو لاسو باندې راواغستو او وسوځو درله، راشه هغه ځان نشي بچ کوي، تاسو به څه بچ کړي. وان لک او بېشکه ستا دپاره موعدا یو واده د عذاب لن تخلفه چې هرګز به مخالفت نشي کېدی د دغې وعدې، خامخا به دغه واده راځي او جهنم ته به ځي. وانظر دنیا کې دل الله دا عذاب درکو چې تا ته نه څوک لاس لګولی شي او نه ته چا ته لاس لګولی شي، بلکل د حیوانات او ځناورو په شان دي جدا پرئ، دا عذاب دل الله دنیا کې درکو. وان لک او بېشکه ستا دپاره موعدا یو واده د عذاب چې هغه د آخرت عذاب دی، لن تخلفه چې هرګز به د هغې مخالفت نشي کېدی. انظر وګوره الی الهک الذي خپل هغې باطل خدای ته ظلت علیه عاکفا، ظلت چې ته همیشه وي
علیه په هغې باندې عاکفا ټینګ ولاړ، همیشه یې د هغې عبادت کړی دی، خلک دې هم ګمراه کړی دی. لنحرقنه نو مونږ به ضرور به ضرور وسوځو ده لره، یعنې ستا دې باطل خدای لره. ثم لننسفنه بیا به مونږ هغه والوزو فی الیم په دریاب کې نصفا په الوزولو سره. انما الهکم الله بېشکه اله ستاسو الله دی، الذي هغه ذات دی لا اله الا هو چې نشته دی بل معبود سوا د هغه نه. زمونږ هغه اله دی او هغه خدای دی او هغه رب دی چې د هغه نه علاوه بل هېڅوک اله نشته دی. وسع راګیر کړی دی کل شیء هر یو څیز علما په خپل علم سره، یو څیز د الله تعالی د علم نه بهر نشته دی. که څوک ښه کوي نو هم د الله په علم کې دی، که څوک بد کوي نو هم د الله تعالی په علم کې دی. بس قال موسی علیہ السلام وفرمایل فما خطبک ستا څه خیال دی یا سامریو اے سامریا، یعنی تا ولې دا کار وکړو، تا ولې خلک په بت پرستۍ کې مبتلا کو. قال سامری وویل بصرتو ما لیدلی وو بما هغه څه لم یبصروا به چې دی نو لیدلی دی نورو خلکو نو لیدلی هغې لره، چې هغه د جبریل علیه السلام د استخپو د لاندې خوره وه هغه سامری لیدلی وه. فقبضت نو سامری وی ما راواغستلې قبضة یو موټې خورې من اثر الرسول د فرشتې د نقش قدم نه. فنبذتها نو ما هغه واچولې په دې سخي کې. وکذلک او دغه رنګې سولت سلا راکړه لی ما ته نفسي نبزمه. قال موسی علیہ السلام وفرمایل فذهب لرې شه فإن لک بېشک ستا دپاره فی الحیات په دنیا کې په ژوند کې دا سزا ده ان تقوله دا چې ته به وایې لا مساس ما ته لاس مه لګوئ، ما ته لاس مه راوړئ. وإن لک او بېشک ستا دپاره موعدا یو واده ده د عذاب لن تخلفه چې هرگز به د هغې مخالفت نشي کېدلی. یعنې دنیا کې دا سزا شوه او آخرت کې د جهنم سزا ده، هلته به جهنم ته ځي. وانظر وګوره الی الهک الذي خپل هغې اله ته ظلت علیه چې ته همیشه وي په هغې باندې عاکفا ټینګ ولاړ. لنحرقنه موږ به ضرور وسوځو ستا دغې باطل خدای لره. ثم لننسفنه بیا به موږ والوزو هغه لره فی الیم په دریاب کې نصفا په الوزولو سره، یعنې د هغه غیرې به بیا والوزو په دریاب کې. انما الهکم الله الذي بېشک ستاسو اله الله تعالی دی الذي هغه ذات دی لا اله الا هو چې نشته دی بل معبود سوا د هغه نه. وسع هغه راګیر کړی دی کل شیء هر یو څیز علما په خپل علم سره. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.